د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تور ته د سپین خبرې وکم په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي زکار سومره د دین خبرې وکم په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي زکه هر سومره د دین خبرې وکم ټول شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټول ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زمانه رو بریتون له تا ورکا زبستا په لونګین خبرې وکم په سینه لاس ګدم او په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم زما په خپل خدای خپ پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم زما په خپل خدای خپ پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم د چا په حکم زندگی تیروم د چا هم ساتله کوبه ودرېږم که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به یې زه ودرېږم حق ته په کریکه باندې حق وایمه ظلم ته هم لکه د غره ودرېږم کاڼی دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه کاڼی دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږې دې ماړه نه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږې دې ماړه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښتې دا اوده نه کړه مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښتې دا اوده نه کړه مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه اوښکې بد نصیبه وې ښکلې ستا باڼه نه کړه څومره باران وشو خو کاڼې وراسته نه کړه یو د نظر او بل د زړه تاوان دی یو د نظر او بل د زړه تاوان دی ځینې مخونو ته کاته تاوان دی په توره زنه تور خال چوټ بې مانې په توره زنه تور خال چوټ بې مانې په ړندو سترګو کې رانجه تاوان دی دا دی چې خان دی دا زما ګټه ده دا زه چې جاړم دا د ده تاوان دی دا دی چې خان دی دا زما ګټه ده دا زه چې جاړم دا د ده تاوان دی جانانه هسې تنگ نظر یې نو ګنې په مینه کې دسه تاوان دی جانانه هسې تنگ نظر یې نو ګنې په مینه کې دسه تاوان دی هغې سړي له خدای ډوډۍ هم ورکړه زما په خیال چې په چا اوبه تاوان دی دې خنجر خنجر باڼو سره بسکې د خنجر خنجر باڼو سره بسکه د دې تورو او نیزو سره بسکه د تیرې غلطه بشپه سړې شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره بسکه د تیرې غلطه بشپه سړې شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره بسکه چې سړې وي په خبره باندې پوي شو خو چې سپې وینو د سپو سره بسکه د پردو جبو بیگرانې در سره دی یا پښتون د پښتو سره بسکه د پردو جبو بیگرانې در سره دی یا پښتون د پښتو سره بسکه د بونیر د غنمرنګو سره کیږي د بونیر د غنمرنګو سره کیږي د بونیر د لیوانو سره وسکی ورا دا کسان ووی یا خدای پاک دا خبرې په کې ریکارډ کیږي نه کنه یا زکه مړه دا تل لري کنه خدای مې باندې کوم لري